شرا وطن پرون میں دے مشر پال اولی دو محترم دے بیان میں اولی دوی ما اتم اعتماد نہ گوختو دا خو وی زرداری سے تجویزو پکار دے چھ دا میڈیا والے تے تپوس کرے وچ وزارت تے گوختے کو نہ وزارت تے اتم اعتماد نہ غزان تختے خوچ دا پا وفاق کے دے دا کل وزارت واغشتے او کین استے او دل دے دا غل گورنر کینو او بیا دے دا اغلا وزیران ناستو او پختونخوا کې د مولا نومو شرمو هر هر اودا هر نوکری په پیسو خرڅ شوا وزارت خپل خو خوشاله وي نن لګي وي ما ته اعتماد نه کو دا چې په کار دي لار چل ورز قسم په خوده چې دي لار چل ورز زکه چې دا غي خو بس د اسلام په نوم سیاست ته نه قام سره سکارشتا نه حق سره سکارشتا نه سمې سره کارشتا نه بد سره کارشتا پخپل مونز در نه وټلی پخپل فرزو در نه وټلی پخپل او دس در نه وټلی پخپل چرادام در نه وټلی پخپل خپل روجه په تاسو خرسي چې کم زمنګ باندې فرزي دي دا خلک دي بچ سي پر حساب یې هغه ور کوي سي بچ تا ادم اعتماد نه وخته ته خو د پی ڈی ایم مشر وې ته خو د پی ڈی ایم صدر وې تا سره غټوله غټ پټې وې تر اتله او تا د سرداري خبره منله تا وزارت پس هر سکول تا چې دا درې کاله ملیان مار چې اوخې وي خو وزارت نه وي ګنې نور د مشرف نه راواله تر د نواز شریف وخت پورې تا سره وزارت وي تا هیڅ مسله نه وته خو دې دغه سړی هم ډېر دغه خو دې هم څه کمقل کنه چلې نه ورته ګنې که تم یو دوه وزارت ورکړی وي ته پسې هم دې ولاړو چې اوس ریاست